In the name of Allah, the most kind and most merciful, hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11 English book, Unit 11, Lesson 4, Part 2. You can open your books on page 170. د لوی سکتن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یاست؟ هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د یوولسم ټولګي انګلیسي کتاب څخه یوولسم څپرکی څلورم لوست دویمه برخه ده او تاسو پر خپلو کتابونو 100 اویایمه پاڼه راواړوئ او راځئ چې د نن ورځې درس پیل کړو. Before we start our today's lesson, dear students, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو تېرې ورځ درس ته یوه لنډه کتنه کوو چې په هغه درس کې موږ څه ولوستل. You know, my dear students, in the previous lesson we have studied one section which was grammar. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د تېرې ورځې لوست کې مو یوه برخه ولوستله هغه هم د ګرامر برخه. نو ګرامر په برخه کې ګران زده کوونکو هلته موږ په څه پوه شو؟ په ټکوشن پوه شو. هغه لنډو پوښتنو ته چې جملو په آخره برخه کې راځي او موږ کولی شو په اسانه توګه هغه ته ځواب ورکړو. دا پوښتنې د ویونکي چې څوک خبرې کوي د هغه د خبرو د تایید لپاره وي. نو ګران زده کوونکو دې ته وایي ټکوشن او دې برخه کې مو کورنۍ دنده هم درلوده. هیله ده چې کورنۍ دنده مو ترسره کړې نو آماده یې کړئ. د درس په وروستیو شیبو کې مو کورنۍ دنده ګورو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ. بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Dear students, let's see what we would like to study in today's lesson. راځئ چې ګران زده کوونکو وګورو چې نن ورځې په درس کې څه لولو. You know, my dear students, in today's lesson we are going to study one section which is grammar. نو د نن ورځې په درس کې هم یو برخه لولو هغه هم د ګرامر برخه ده. Let's move on the main subject of our today's lesson. راځئ چې د نن ورځې د درس اصلي موضوع ته ورسو. Pick up your pens and notebooks and write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. که اوس په قلمونو کتابچې مو آماده کړئ مهم ټکي باید درس په جریان کې درسره ولیکئ. که کومه پوښتنه درته پیدا کېږي نو کیدای شي درس په جریان کې وپوښتئ درس په وروستیو شیبو کې وپوښتئ تر څو دا پوښتنه مو حل شي او درس په سمه توګه زده کړئ. Let's get started our today's lesson. راځئ چې نن ورځې درس پیل کړو. Grammar. B. What do section B دا section B کې وایي what do people say in the following situation. په لاندې حالتونو کې خلک څه وایي؟ Begin with would you mind every time. هر کله تاسې وایي د would you mind له کلمې دغه عبارت سره وایي تاسې پیل وکړئ. The first one is done for you. لومړۍ برخه یې تاسو ته د بیلګې په توګه ترسره شوې. نو دلته وایي په دې برخه کې Farhad is sitting at the dinner table. He cannot reach the salt. But the man sitting next to him can. وای فرهاد چې دی دا وای هغه د ډوډۍ خوړلو میز باندې ناست دی او لاس یې هغه مالګې ته نه ورسېږي. هغه کس یې د څنګ ته ناست دی د هغه لاس ورسېږي. نو اوس په دا څه ډول پوښتنه کوي what does Farhad say to him? Use past. نو اوس تاسې ګران زده کوونکو وای فرهاد به دلته څه وایي هغه کس ته به څه وایي او تاسې د پاس کلمې له څخه استفاده وکړئ. اوس به فرهاد داسې ورته وایي would you mind passing me the salt. وایي خفه کېږي نه یا زحمت درته نه کېږي چې هغه مالګه راکړې. نو دلته the man agrees to do it. وایي هغه کس ورسره همغږی دی او دا کار کوي. what does he say. او هغه څه وایي not at all. نه وای څه ستونزه نشته. نو راځو دلته بله بیلګه هم کار شوې ده ګران زده کوونکو. دویمه بیلګه کې وایي فواد is at the airport. وایي ښاغلی فواد چې ده فواد په کوم ځای کې ده په هوایي ډګر کې دی. he needs a pen to fill a form. هغه یو قلم ته اړتیا لري تر څو هغه فورم ډک کړي. he hasn't got one but the man behind him in the queue has. وای هغه چې د قلم نه لري چې دغه فورم ډک کړي هغه کس چې د شاته په قطار کې ولاړ دی هغه یې لري. what does Mr. Fawad say to him. ښاغلی فواد به هغه ته څه وایي؟ use lend. د lend کلمه وایي وکاروئ.
نو اوس وایي would you mind lending me your pen وایي وبخښئ کولی شئ ماته مو قلم قرض راکړئ یا قلم مو راکړئ که ساده یې وژباړو نو اوس به دلته بي سیکشن کې وایي the man agrees to lend it to him وایي دا سړی ورسره همغږی دی او دا قلم ورکوي what does he say هغه څه وایي no problem take this و هیڅ ستونزه نشته دا واخله همداسې ګران زده کوونکو درېیمه پوښتنه هم دلته دا جمله ده چې دا به موږ په څه ډول وایي Suleiman's teacher is telling the class something very important. He is speaking دلته په دې برخه کې ترجمه دا ده چې د سلیمان ښوونکی چې دی دا ډېر مهم شیان دی سم ته ټولګي ته وایي He is speaking very fast and Suleiman cannot understand him. هغه ډېر تیز خبرې کوي او سلیمان په خبرو نه پوهیږي. What does Suleiman say to his teacher او سلیمان خپل ښوونکي ته څه وایي use speak د speak فعل یا ورب نه تاسې کار واخلئ would you mind speaking slowly آیا وایي نه خفه کېږئ یا هیله کوم چې لږ آهسته خبرې وکړئ نو دغه پوښتنه په دې ډول کېږي the teacher agrees to speak more slowly وایي ښوونکی دا مني او ډېرې په کراره خبرې کوي what does he say څه وایي Okay, I speak slowly. وای سمه ده زه به ډېرې په کراره خبرې وکړم نو داسې څلورمه جمله هم راغلې ده څلورمه جمله کې به دلته وګورو پنځمه او نورې جملې هم دي احمد is in his friend's father's car the window is open and all the hot air is coming in Ahmad is uncomfortable و احمد د خپل ملګري د پلار په موټر کې دی خپل ملګري د پلار په موټر کې دی او هغه کړکۍ چې ده یا هغه وازه ده او ګرمه هوا ټوله یې نه راځي نو احمد چې دی ډېر ناراحته دی What does Ahmad say to his friend's father use close وایي احمد د خپل ملګري پلار ته څه وایي او تاسې وایي د close له فعل څخه کار واخلئ Would you mind closing the window و آیا تاسې نه خفه کېږئ چې دا کړکۍ بنده کړئ نو همداسې بي سیکشن کې بیا وایي دلته he agrees to close the window وایي دا یې مني چې دا کړکۍ به وتړي یا به یې بسته کړي what does he say هغه څه وایي okay I close it وایي سمه ده زه به دا بنده کړم یا دا کړکۍ به پورې کړم نو همداسې پنځمه جمله هم راغلې ګران زده کوونکو پنځمه جمله به ولولو Ali has to go to the airport immediately علي وایي غواړي چې اوس ژر د هوایي ډګر ته لاړ شي but his car is in the garage وایي موټر یې په ګراج کې دی his friend has just bought a new car وایي ملګري اوس یو نوی موټر اخیستی دی Ali telephones his friend and asks him to help وعلي خپل ملګري ته تلیفون کوي او له هغه څخه د کومک غواړي یا مرسته غواړي ترې what does he say هغه څه وایي use drive تاسې د drive له فعل څخه کار واخلئ نو اوس به دا جمله څنګه جوړو would you mind driving the car وایي نه خفه کېږئ چې دا موټر وچلوئ یعنې موټر مو زده ده چلولی شئ بی علي بیا دا خبر څه کوي Ali's friends agrees د علي د ملګری دا خبرو سره مني what does he say هغه څه وایي not at all وایي نه ستونزه نشته نږدې چلولی شي نو ګران زده کوونکو دلته خو مو دغه جملې ولوستلې چې ټولې دلته د ټکوشن له برخې هم څه موږ کار اخیستلی شو ځینې جملې هماسې پوښتنه کولی شو کله غواړو چې په سمه طریقه او ډیره په ادبي طریقه له یو چا څخه پوښتنه وکړو همداسې یو څه ترې وغواړو نو موږ مختلفې کلمې کارولی شو چې دا کلمې دلته راغلي دي او تاسې موږ ولوستلې او زیاتره تاسې د would you mind ترکیب کارولی شي چې د would you mind ترکیب ډېر مهم ترکیب دی چې د ادبي جملو لپاره زیات کارول کیږي نو اوس که تاسې چاته وایئ چې آیا نه خفه کیږئ که زحمت درته نه کیږي نو ما سره مرسته وکئ نو ورته ویلی شئ چې would you mind helping me
آیا تاسو ما سره مرسته کولای شئ یا زحمت درته نه کیږي؟ که زحمت درته نه وي همداسې موږ ژباړلی شو مختلف چې په خپله ژبه کې دا عبارتونه موږ زیات لرو نو همداسې تاسې کارولی شئ چې هر ځای که غواړئ د خپل هدف او فکر په اسانه توګه بل ته بیان کړئ نو کولی شئ په اسانه توګه له نور څخه پوښتنې په ادبي ډول وکړئ. My dear students, let's do a quick recap of our today's lesson. You know, in today's lesson we have studied one section which was grammar. ګران زده کوونکو راځو د نن ورځې د درس لنډیز ته. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې په درس کې مو یوه برخه ولوستله هغه هم د ګرامر برخه. د ګرامر په برخه کې مو ګران زده کوونکو ځینې عبارتونه چې وکارول چې هغه د would you mind و. د would you mind دغه ترکیب تاسې کارولی شئ تر څو په اسانه توګه وکولی شئ خپل هدف یا فکر نورو ته وړاندې کړئ. او همداسې ګران زده کوونکو د ګرامر په برخه کې د would you mind ترکیب نه وروسته هغه فعل چې ده د آینجي بڼه ځان ته غوره کړئ. چې کله تاسې would you mind کاروئ بیا به هغه فعل ساده فعل چې راځي هغه ته باید آینجي ور اضافه کړئ. لکه would you mind helping me, would you mind closing the door, would you mind speaking slowly. نو همداسې ګڼې بیلګې دي چې تاسې باید وکاروئ. would you mind writing your note, would you mind turn off the light. نو موږ زیاتې بیلګې همداسې ولوستلې نو کیدای شي بیا موږ همدې ته ځواب هم ورکړو بیرته ځواب هم په ځینو کلمو باندې ورکولی شي. yes I speak slowly, yes I can open the door, yes I want to help you. نو داسې ګڼې کلمې ورته ځواب په ګڼو جملو ویلی شي. نو دا چې د would you mind کلمه په دې برخه کې زیاتې بیلګې راغلي وي ورته هم کارول. نو هیله ده چې تاسو زده کړي وي او همداسې در سره تمرین کړئ پریکټس یې کړئ تر څو په اسانه توګه یې زده کړئ. My dear students, don't forget at the end of today's lesson you have homework. Your homework is so important. You have to try your best to do your homework as much as possible. ګران زده کوونکو د نن ورځې درس په وروستۍ شېبو کورنۍ دنده لرئ. کورنۍ دنده مو ډېره مهمه ده هڅه وکړئ چې په سمه توګه یې ترسره کړئ. نو د کورنۍ دندې برخه کې ګران زده کوونکو موږ څه لرو؟ just pick up your pens and write the homework. اوس مو قلمونه راواخلئ او ولیکئ کورنۍ دنده homework. write 3 sentences for simple past tense. تیرې زمانې ته به تاسې 3 جملې لیکئ. او په دې کې تاسو کولای شئ چې د would you mind ترکیب لپاره هم جملې ولیکئ او هغه جملې باید بشپړې کړئ چې څو په اسان توګه دغه د would you mind ترکیب زده کړئ او په کله غواړئ له چا نه پوښتنه وکړئ په اسان توګه یې دغه ترکیب وکاروئ او خپله پوښتنه مطرح کړئ. ښه ګران زده کوونکو دا و د نن ورځې لوست. هیله ده چې یو څه مو زده کړي وي تر راتلونکي لوست هم په لاس سپارم. په مخه مو ښه شه. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.